چمبو وخم دنیا په نڅا واخلم چمبو وخم دنیا په نڅا واخلم د خپل ذات له بدرنګیو پناه واخلم دراتلو نیټه دی دومره لري مګدا اسې نه چې د بل ښکلي هوا واخلم دراتلو نیټه دی دومره لري مګدا اسې نه چې د بل ښکلي هوا واخلم او ستا و مینه د تصنیم کتاب خو نه دی ستا و مینه د تصنیم کتاب خو نه دی چې له جګې المارۍ نه یې راواخلم ډېر زیات خوشحاله یم چې د هاغلو مشرانو منځ کې یم دغه رحم به او دغه احسان به زه د سوات ادبي ملګرو په ځان باندې وګڼم ملګري ډېر دي او خبرې هم د دغه مشرانو کار دی زه به یو څو شعرونه ویم چې ستا په سوري پسې زړه د ځمکې وران شي ستا په سوري پسې زړه د ځمکې وران شي موسیقي دی د قدم شور ته تاوان شي او زه به ستړې حوصلې په اوږو راوړم زه به ستړې حوصلې په اوږو راوړم خو دا ماتې قافلې دی یو اذان شي زه به ستړې حوصلې په اوږو راوړم خو دا ماتې قافلې دی یو اذان شي او ما د ژوند داسې ګړندۍ مدعا راوړه ما د ژوند داسې ګړندۍ مدعا راوړه که زه ودرېدم غرونه به روان شي مننه ما د ژوند داسې ګړندۍ مدعا راوړه که زه ودرېدم غرونه به روان شي او که کچا کچا پر هر در پسې نه یم زما کړی عبادت دی د شیطان شي مننه که کچا کچا پر هر در پسې نه یم زما کړی عبادت دی د شیطان شي او محبت د مولا خامه فتوا نه ده محبت د مولا خامه فتوا نه ده چې یو څو ساعته پس به پښیمان شي محبت دا شعر دی په خصوصي توګه ولسیار صاحب ته ډالۍ چې محبت د مولا خامه فتوا نه ده چې یو څو ساعته پس به پښیمان شي او د غزل او بالی مزاج ته ګورم د غزل او بالی مزاج ته ګورم دراتلوی پوخ یقین وي خو ګمان شي مننه خار کې گویا خوله په کرایه هم نه وه د ډار په خار کې گویا خوله په کرایه هم نه وه د غرونو وجودونو بسایه هم نه وه او د خدای له ویرې مې نازکو ته لاس نه اچوه د خدای له ویرو مو نازکې ته لاس نه اچوه ګنې د ښکلو دومره ډېره سرسایه هم نه وه د خدای له ویرې مو نازکو ته لاس نه اچوه ګنې د ښکلو دومره ډېره سرسایه هم نه وه او څه زړونه ماتو څه کاروان د سفر نه و عادت څه زړونه ماتو څه کاروان د سفر نه و عادت یعنی تیاره هم و او په ګاډي کې پایه هم نه وه څه زړونه ماتو څه کاروان د سفر نه و عادت یعنی تیاره هم و په ګاډي کې پایه هم نه وه او شعر دی چې ماته تصنیم میراث کې پریښی و هنر د غزل ما ته تصنیم میراث کې پریښی و هنر د غزل ګنې زما داسې ممتازه پیرایه هم نه وه علم هنر که له فکري وباله پاتې یم زه خدای وښلی به له کوم زواله پاتې یم او دی خار کې هر چا د خپل زخم مناسب وجړل یو زه په خپله خاموشۍ بحاله پاتې یم او ستا له جامو دننه څه شوخې سندرې پټي تا ته حیران له دغه جګ دیواله پاتې یم
او خدای به کول ګینې تعبیر مې د خوب داسې نه و چې زه به دومره د نړۍ له سیاله پاتې یم او زما غزل لکه لاس نښه د یو ښکلي خمار د یو مین په جیب کې پټ سنباله پاتې یم